वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मिन दूनी औलिया। अयो रिसाले के लिखली उचे डॉक्टरो او هغه داغبل کلاس فیلو هم جماعتا هغه وکیل شوو اچراغ نو پخپل کمره کې کتابونو منګکان روانه کړو د ډاکټر تولی کې دا سه مار ما تراولی کا چې انسان ته ضرر نرسي او منګکان ختمي هغه له فورن په شیشه کې عمر بند کو او پډا کې ورته ورولې आखिर की दे लिखी। इससे आपको मालूम हुआ होगा कि पाकिस्तान में बेजहर मार तो मिलता है मगर बेजहर मुल्ला नहीं। ता तदाख्कार चला कि पाकिस्तान की बेजहर मार को बेजहर मुला पकी नहीं टोल मुलानों के जहर कदा जहरी चिता लटक दर गई दा जहर मुला लखदे और कड़ी दी जिस्तान निशानदेही कई कि बस जो आलिम निकली काना هو رجل كان من جند ابلیس فرتقى حتى صار ابلیس من جنده دا یو سره د شیطان لخکری خو ترقی وکړه اولدار شو جمعدار شو کرنیل شو جرنیل شو او دیوس ابلیس ته د لخکر شو ابلیس دنه مشورې غواړي چې څه چل وکړو لار بسکو پوښ مطلب باندې کداغه ظاهر یاد نو دا خدای مولا لور کړی کدا نور ظاهر یاد نو دا استغفر خباثت اللہ فرمائی یا آکسان کی نسلی دی ما سوا دا اللہ نا دوستان چا اسنام دی معبودان باطل دی یقولون دی وائی ما نعبدم الا لیقربونا الاللہ زلفا من عبادت تکو دا دی بوتانو لے امرن جو امر دا پارا مگر دا دی دا پار کی منی اللہ تا بنی دیکت سرا ان اللہ حکم بینہم ما بین کی فی ما فی مختلفون اگر چی دی پکی اختلفون اختلاف کو ان اللہ دی من ہوا کاذب کفار اللہ اگر سوک چی کاذب و کفاری خاتمہ پر میں پکذب اور پکفری لو اراد اللہ اتخذ ولدن کہو دینا چونی سی ولد لستفا ما یخلق ما یشاء ورکڑی با اگر چی پیدا کی اللہ دین چی ارادے ہوشی ملک دی حور عین دی سبحانه واللہ الواحد القہار پاکی دا اللہ اللہ اتخاذ ولدنا اللہ واحد دے اور صاحب دا قہر و دا غلبی دے خلق السماوات والارض بالحق اللہ اسمان ادب کے پحق سرا وکبر اللیل علی النهار کو نهار علی اللیل داخلی شپا پر روز بانی اور روز پشپا بانی یو بلکہ ننوزی یو کمیگی بلویگی او اسخر الشمس والقمر کی نورس پنگ میں پل کار باندے روانی کل یجری لأجل مسمى ارجار کی طرح اجل مسمى نے ٹھے مقرر پوری العزیز الغفار خبر اللہ عزیز غالب دے غفار دیر بخون کے دے النور دلے توحید ذکر کی خلقهم من نفس واحدۃ تدیو نفس یو آدم علیہ السلام دیر شادمان نو لکباد خلق داوی ثم جعل منها بیان پیدا کر زوجها حوا وانزل لكم من الانعام ثمانیۃ ازواج پیدا کتا دو پارا دا چار پایونا اتے جوڑے من الدوان اثنين علم اثنين علم اثنين من بقر اثنين امر کے بیان شی سورہ انعام کی یخلقکم فی بطون امہاتکم تا پیدا کی پا بطون دو امہاتو کی خلقا من بعد خلق یو خلق پر دبلغنا نطفہ بل خلق علقہ بل خلق مزاع بل خلق باندامون جنین پس دخلنا فی تمہا سر پدریو تیرو کی ظلمت دبتن یو ظلمت درہم بل ظلمت مشیمی چکم پردی پا اولاد بانی اگر جدا چلا پدریو پردو کی اکیلا د شپې تیار شي نو بیا سلور پردیش چې بیا وریت پہ راشي نو بیا پینځه پردیش ذالکم الله ربکم دا ایمخ اللہ دے چی رب ساتو دے موصوف دی صفاتو سرا له المخذبہ شہیدہ لا الہ الا ہو اللہ بغیر دا اللہ نبل سو فانا تصرفون کم تر تاڑو رشی دا حقنا موڑے تر ان تکفرو پشتے کتا تو کفرو کہے نو لا ذر اللہ خدای تا ذر نشتا فین غنیون انکم خدای غنی دستان خدای دے چاپ کفر کمی نرازی دے چاپ اسلامی زیادتے نرازی پا خدای ولا تذروا واجرتم وزر اخرى ولا ارض علی بعد الكفر خدای غنی دستا سنا اور نہ دیکھ بنگان پا کفر مانی خدای پا کفر نرازی
کفر مرضی دے نہ دے اور مراد دے. وَإِن تَشْكُرُوا کہ شکر واسطے يَرْضَهُ لَكُمْ راضی بچے اللہ تعالیٰ بدے شکر سرا. وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَىٰ نہ بھائی نفس وازر وزر د نفس اخرى چې دغه نه پیټه باندې. ثم يعلمكم مرجعكم بعرب تساس رجودا انکم ما کنتم تعملون بخبر اغا تاسو کوم عمل کو. انه علیم بذات الصدور بشک العالم دې پرازونو د سینو باندې. اذا مثل انسان در دا د انسان حالت ذکر کړي. کله مسک انسان در تکلیف ضرر مصیبت پر راشي دا ربه بلی رقبل منیب الله چې کدن کې الله تعالی ويدا ثم خولوا نعمة منه کله دلته ورکی الله نعمت فنیا صحت ولا ورکی ضرورت لري کی نسما کان يدعو الیه من قبل ير کیغه چوده چبله الله تا دې دفع د ضرر د پاره په خال دي وجعل الله اندادا بیا خدای شریکان ګرځي لدل عن سبیلی چې د گمراه کی خیر دلار د خدای نه. قل تمتع بكفرك تور تو آیا چې نفع والا په خپل کفر سره قلیلا لگمودا انک من اصحاب النار بیشکت دا اصحاب دا اور نے. دا معلومه شوا چې د ارادی ادرزا په مین کې فرق دی. تخلف د مراد د ارادی نه دا عجز دی الله ته منزه دی. تخلف د مرضی د رضا نه دا چې کوم دی جایز دی بلکې واقع دی. لا فی ملک الا ما یشاء. د خدای په ملک ایو معتدله شیخ او یو د اهل سنتو نو هغه معتدله شیخ وای سبحان من تنزه عن الفحشاء پاکی او دې چې منظر فحشاونه مطلب دا چې خدای دې نو غیر عادت د قبیل نه لري دته تعریض هغه ته وي سبحان من لا يفعل الا ما يشاء. هغه خدای چې منځه هغه چې د خدای کوم اراده مولته د خدای باندې خلاف واقع د خپل عقیده د اهل سنت مطابق جواب غلا ورکړي. اللہ فرمائی قل تمتع بکفرک تنفعل پخپل کفر بانے قلیلا لگمدا انک من اصحاب النار تد ملازم دا اصحاب د اور نے. ومن وقانت آناء اللیل دا بیان دا آداب د عبودیت تے. ایا غسوک چې قانت تجزیہ کے ان کے اوقات د شپې کی ساجدن سجدہ کون کے وقائما ودریدن کے یحذر الاخرہ یری کی آخرت ورجو رحمته رحمت ربی امید رحمت رب کمل لیسا کذالکا تاکہ اجدا سے نہیں بلکہ نشی کہتے. قل حال یستوی العلمون للعلمون اگر آغا اختصان کے برا پوئی اچھے نہ پوئی دی نجی برابر استفام دا پار دے انکار شا پوئی دی نہ پوئی دی عالمان عالمان دی جاہلان جاہلان دی علم علم دے جہل جہل دے علم نور دے اور جہل جہر دا. انما تذکر اولو الالباب پندلی صاحبان داخلونو کہ کم عقل مندان دی. دا دویم رکو شروع کی دا سورہ زمرنا مخ کے رکو کے دعوت الی الاخلاص ہو بعد دلائل توحیدو عدلتم دعوت اخلاص تھا اور بعد دلائل توحید. دا دی رکو خلاصہ الدعوت الی الاخلاص فی العبادت بالتذکیر بما بعد الموت. دعوت اخلاص تھا عبادت کے تذکیر بما بعد الموت سرا وہ بیان التبشیر والانذار اور بیان تبشیر دے انذار دے. ایمان بین الخوف والرجاء ایمان پا ما بین خوف و درجا کے دے یاسم کفر دے امنم کفر دے. وہ بیان فناء الدنیا فی صورت المثال اور بیان فنا دنیا دے صورت مثال کے للتنفیر عنہا پاد نفرت پیدا کولو دنیا نا والترغیب الاخرہ و ترغیب آخرت والتوحید صبر والتقوی ترغیب دا صبر تا و تقوی تا. وان المتین هم اولو الالباب عقل مندان مطیعون دی دا غیر مطیعین دا اولو الالباب ندی دا عقل مندان کے کم دے دا ندی کرنا. والمنقذ من النار هو اللہ تعالی فی الحقیقت منقذ دا اور پا حقیقت کے اللہ تعالی دے اور بشفاعتوں کم شفاعت دے اور باذن اللہ دا دا اللہ پا اذن سر دے دا دا دی رکو خلاصہ. قلوا ایت یا عباد الذین آمنوا اے زما بندگان اغا بندگان او چا مومنان دی اتقوا ربکم ارائی کے اخبر ربنا لن احسنوا آگا زی احسان کری پا دنیا کے پا ایمان پا اسلام پا نیک عمل پا دی دنیا کے حسنہ غید پارا حسنہ دا آخرت کی. وارض اللہ واسعتن
باقي که زمکه که خدای دین نشي قائموله نو بلې ته لاړ شي. زمکه د خدای فراخه ده او ملک خدا تنگ نه سپای کې دا لنګ نه. انما صابرون اجرهم بغیر حساب، پر اجر صبر کوونکو د اجر دي بغیر حساب نه، یعنی وافرا اجرا وافرا. قل امرت مامور ان اعبد الله انا مخلصا له الدين، اخلاص كون قال الدين بيعطوك اخلاصا. وامرت وزو مامور ما لان اكون اول مسلمين اول منقادين من حكم دربتا. قلت ورت اني اخاف ان اسيت ربي عذاب يوم عظيم، زيريكما كاحسانكم درب عذاب درجلونا. قل الله اعبدوا تو خاص الله لا عبادتكم مخلصا له ديني، اخلاص کو الله لپاره د دین خپل. فعبدوا ما شئتم نمر پر توبیخ دے کہ صاف ارادی کوئے ما تو اللہ نہ پتہ برتو لگی. قل التوات ان الذين خسروا انفسهم اغزانکاران کی بیلی حسید نفس نقبلو وعلیم اوہل قل اد قیامت حور عین یوم الفرد قیامت مانے الا والخاص خسران المبین. خبردار دا خسران مبین دے سرگن تاوان دے کنا دډیر مرګټه بینا. لهم من فوقهم ظلل من النار، دی لپال دینا شاید د اورنا سراجق د نارو دی د دخان دی من تحتهم ظلل لاندیم شاید د اورنا. ذالک فالله به عباده دا مذکور یری اللہ پہ دے سر بندگان فل یا عباد فتقون اے زما بندگانو اللہ زمانو یری گئے. ولتم الطاغوتا آکسان کے اجتناب کی زان ساچے طاغوت نہ چابوتان دی ان یعبدو کی دے عبادتو کی وانا ابو اللہ دیکھ انابت اللہ خدا تراجی بھی. لهم البشرا دی لخود خبری دا دا جنت دا نعمت دا دیدار الہی. فبشر عباد الذین یستمعون القول، اور خبر کاغا بندگان زماتا کہ استماع دا قولو کی احسن دی اتباع کی دا احسن دا دے. اولئک الذین ہداہم اللہ ہدایت کے دیتا اولئکم اولو الالباب، اور دا کسان جدی صاحبان داخلونی عقل مندان دی. بیا اللہ تفریقہ ذکر کی اور من حق علیہ کلمۃ العذاب کمن لیسا کذالک سوک صحابی کلمت عذاب یعنی کہ بند صحابی دی کلمت ثواب دونوں برابر دی ندی برابر. افانت تنقذ من فی النار تخلا دے چپور کی بے دیر عزیز اللہ نہ نہیں شخلات ہولے شفاعت یا اللہ کی. لیکن لتقوا ربهم کسان لیکن چاہی تقوا کی دربنا لهم غرفن دے پر بالخانی دی من فوق غرف دے پاس نور بالخانی دی مبنیتن جوڑی شوی تجری من تحتها الانہار لاندے انہوں نہرنا. وعد اللہ وعدہ کری دا لا یخلف اللہ المیعاد خلاف دا وعدے نہ لگی. علم ترتن گئے مخاطبہ ان الانزل من السماء ماء انکی دا اسمان نو پر شکل دباران ترکو یا نبیعا دا چلولی پدی کچنی ابطول دا اسمان ندی بیادمہ کی امانت شوی دی. ثم یخرج به زرعن بیا روباسی پدی سر کروندہ مختلف الوانو مختلف الوان دے جوار یو رنگ دے دا غنمو بل رنگ دے دوربشو بل رنگ دے دا میو بل رنگ دے. ثم یہیجو بیا برنگ اختچی فتراو مصفرن المتزیر پوخ بشی من الحطاما بیا اورو دیشی بیا زری زری شی بوس شی بیا اوگردی حطاما زری زری فتاتن. ان فی ذالک ذکر اولی الالباب ادی مذکور کی پند و نصیحت دے دا پارد عقل مندانو. دا درمر کو شروع کی گی دا سورہ زمرنا. دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا محسنینو اور دا ازدادو دا دے دلتوں بیان دا محسنینو دے اور دا ازدادو دا دے. چتش سینہ اللہ کو لاو کرے دا محسنین شو چتا قاسط القلوب دی اگا مسیحین شو. دا دیرو کو خلاصہ بیان عدوت الاخلاص فی العبارت بالتذکیر بایام اللہ بعد الموت. دعوت اخلاص تب عبادت کی تذکیر اعلام سارا اور ما بعد الموت سرا. تفاوت القلوب فی الانفعال والتاثر بیان دے تفاوت قلوب دے انفعال تاثر کی زن دون انفعال زر قبلی زن پس قبلی. وہ بیان الجذب المحمود اور بیان دے جذب محمود دے جذب بالاختیار شے دے اگر صحیح دے حرکات پہ حرکت مرتعش دی وہ کمال ہوئی پہ سکون کے دے دیو جن صحابہ کراموں کے کاملینوں کی جذب دیر کم رہتا ہر چ تسنون پہ جذب کے نہ مضموم ہے کہ پزور پدان بانی رقید اللہ ولی ارغڑید اللہ ولی اغوی مجلس مشوش کی
دې د مجلس نه پاسه وای چې په زور ځان باندې راوړي. بل بیان د شان د قران کریم دی او بیان د موحد د مشرک د په صورت د مثال کې او تفریقه د مابین د دواړو کې. او مرګ کم دی دا بخامخا راځي او امواتو کې فرق دی. د زناورو مرګي، د بندو مرګي، د کافرو مرګي، د مسلمانو مرګي، د پیغمبرو مرګي، ای کې فرق. افغان صلی الله علیه وسلم ایا هغه څوک چې پرانست الله سینه د اسلام ته علی نور من ربه دې په نور جانب دربنا کمل لیسا کذالک جبکې چې دارنګ لنی بلکې نشي کېدی. فویل قاسیت قلوب من ذکر الله، هلاکت د پار د قاسیت القلوب، تلونه سختی د قبول د ذکر د الله نه، د قران نه قبلې رونی کې سختی دا، رونی کې قساوت ته هغه نه قبلې. او قساوت قلب چې کوم دی دا د په بیمارو کې یو سخت بیماری ده، لکه سل، دق، کینسر، نور د دې امثال د بدن په بیمارو کې ځکه علماء ولا علاج ذکر کوي چې د چا څنګه دی وی نو دې اول مقبرو ته ډیر زیات القبور دي کې حضور علاج بیان کړی دی. ترق قلوب تذکر الموت، رونه نرمي او مرګ یادي. بل محتضر ته دی ورزي چې قریب الموت عادت او مناسبي او وګوري دا وخت خطه کړو خبرې کول شي اوس توازن کیږي په غټ ګوري جواب نشي ورکوله. نو مرحبت راغله ملک الموت لیدل دی. بل دې د وعد مجلس ته دی ان الذکرات تنفع المؤمنین، دا درې علاج دی د قسوت قلب لپاره. صالحات سنگ بودی دل خراش، آزمودا یک زمانہ خاک باش، در بہاران کے شوت سر سبز سنگ، خاک شوتا گل بڑے درنگ برنگ. دیر مدل خراش کانوی ځان خاوري کا موسم د سپدی کې په ګټو چا ګلان نه دي لیدلی، ځان خاوري کا چې قسمه قسم ګلان در کې زرغون شي. او موتو قبل ان تموتو، خاک شو پیش ځان کې خاک شوی. دا درېم رکوع شروع کیږي. دا د هلاکت کی د پاره د قاسیت القلوب د ذکر د الله نه، اولئک فی ضلال مبین، دا په ګمراه درګندې کی. الله نزل احسن الحديث، دا نازل کړي خیسته خبره چې قرآن دی. ا بدل دا څنګه کتاب متشابهن نکره به معرفه نه ما توصیف وکي بنا تناسیتن کاذباتن دلته د کتابن توصیف متشابهن سره وشو. مسانی چا مسانی دی معنا اتونه مقرر دي په دې معنا واد سره وعید دی، وعید سره واد دی، جنت تر دوزخ دی، دوزخ تر جنت دی. دا ټول ذکر شوی دی. عقاب سره ثواب دی، ثواب سره عقاب دی. تقشعر من جلد الذين يخشون ربهم، زگی کی لدینا سرمنیا کسانو کی اړي کی طرف نه چې طرف ایتونه ووري نو بدن کې بګنیدل پیدا شي او ویخته زاګ شي، دا غ جذب محموده دی. ثم تلين جلودهم، بیا نرم شي سرمنی د دې چې د الله د رحمت آیاتونه راشي، د جنت ذکر راشي، د ثواب ذکر راشي. وقلوبهم اولون د دې الى ذکر الله، یعنی من ذکر الله، د الله د ذکر نه. ذالک هدى الله، دا ہدایت دا اللہ دے. یہدی بمن یشاء کے کیا رچے ارادے وشي د ہدایت کولو وند لله سو کہ اللہ بیلار کی فمال منهاد دل ہدایت کو ان کی نشتا. میں تقیب سوء بوجه سوء العذاب یوم القیامت ایغا سو کو جزان ساتھی بمثر ناکار عذاب نہ کمل ليس كذلك، دا دا پشان نہ دے دوڑا برابر نہ دی. وقیل للظالمین ویل ظالمان تاس ذوقوا ما کنتم تکسبون، اس کے تاسو کم کسب کو دا د قسم نتیجه ده. قد من قبلهم تقدیر اگسانو چې بخوا دا غیجا کسب شو فاتو من عدای نتیجه شو دي تعذاب راغی من حيث اداسی طرفنا دی په پویدلنا یو ناسا په عذاب پر په دنیا کې په آخرت کې فذاق من الخير بیات الدنیا، چې دنیا عذاب پر راغی نو په زید مړوالی په لوګرالا، په زید امن په دی باندې خوف راغی. پس اوس کو الله دی باندې رسوی پایت دنیا کی د عزت پر په ذلت راغې، د مړوالی په ځای باندې په وګراله او تکلیف دا خو د دنیا تکلیفونه شو. اګه سزیاتې کړي العذاب اخرت اکبر، عذاب د اخرت دی الوده د دې دنیا د عذاب نه. لو کان یعلمون کدی پوهې لما سمع الاخرتی دی په دنیا په اخرت نه غوړه کړي. ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل،
بیان کړي ما خلقو د پاره په دې قران کې د هر قسم مثال نه لعلهم يتذكرون دې د پاره چې دی پنوالي انزلنا قرانا ما نه کې قران عربي غیر دی عوج صاحب د کګوالی نه دی عقاید کاغه نه دی اعمال کاغه نه دی اخلاق پکې کاغه نه دی معاملات کاغه نه دی معاشره کاغه نه ده لعلهم يتقون دې د پاره چې دی ویریږي د الله تعالی تقوا حاصل اور الله مثال بیانی ضرب الله مثلا رجلن بیا الله مثال په رجل سره فی شرکاو دي کې شریکان دي متشاکسون متنازعون دي تبجنو د خراب دی بل سره جګړه کوي یو تو یا حسین ته لړشه بلوي صدری ته لړشه بلوي اسکندری ته لړشه یو ته غاړي بل ته بل غاړه کوي هغه بهریان چې کوم یو منم ټول ته خودت نه نشم یو خدا سره دی د حالت دی ورجلن سلما لرجل یو سره سالم دی ورجل لپاره بس هغه ته یو طرف ته روان کی بس هغه ته روان شنو الاسم مسله دا ډول برابر دي دا مثال د مشرک او مثال د موحد دی الحمدلله ثنا د الله لرا په اتمام حجت سره په منکرینو باندې ایسو الله علمون ان پویګنا انکم میتون شکت به وفات کی به وفات کیږي وفات په ټول را دي د شماتت په مر نشتا کدی د حضور د مرګ استفتاء غنلا او الانتظار کوي بالمنون او وفات بشي و دا ټول بمري تمنا ان اموت فین اموت فتلك سم للصفيها باوحدي دې دارځول چې د مرشو کده مرشو ما دا سلار دا د پدې کې واده نه مروانه بلا مخلوق په دې لار روان نه ثم انکم عند ربکم تختصمون بابا تاسو بني ضرب باندې پر د قیامت باندې تختصمون جګړه به کوي بسم الله الرحمن الرحيم ومن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين ناسل رمرکو شروع شوا د سورہ زمرنا د دیرو کو مخک سرا دربت مناسبت تے کہ سرنگ مخک اللہ دو فریق بیان کرو یو د مکذبینو یو د مصدقینو یو د مقرینو یو د منکرینو اور د دور عاقبتم اللہ تعالی بیان کرو دلتم اللہ تعالی نہ دو فرقو بیان فرمائی یو محسنین دی یو مسیئین دی دا محسنین جدا انجام دے اور دا مسیئین جدا انجام دے کان فی ما قبل بیان الفریقین و بیان عاقبتہما وہا ہنا ایزن کذالک دلتم دارنگا دے دا دی سلورمی رکو خلاصہ اعلان الحمایت الالہیت للمخلصین فی العبادت والصادقین والمصدقین اعلان دا حمایت تے کم حمایت الہی حمایت تے دا مخلصین اللہ پا عبادت کی اور صادقین و مصدقین لرا والوعید للکاذب والمکذب او وعید دا پار دا کاذب او دا مکذب وذکر بعض دلائل التوحید او ذکر دا بعض دلائل التوحید دے والتذکیر بما بعد الموت اور تذکیر دے پہاغا واقعات سرچ راتون کی دی پس مرگنا وبيان التفرقة بين الصادق والمصدق والكاذب والمكذب او بیان د تفریقی د ما بین صادق اد مصدق او د کاذب اد مکذب کی فی الدنیا والعقبہ ان په دنیا کې او په عقبہ وان الهدایة والادلال من الله تعالی او که ہدایت تے پمانا د دلال کی موصلہ سراو کہ دلال دے دار جانب دا اللہ نے و بیان بعض الدلائل باعتراف الخصم زنی دلائل بیانی پدی رکو کی
چغا په اقرار د خصم باندې دي والترغیب الى التوکل بل پدی کې ترغیب دې توکل تا وبيان شان القرآن الكريم بل پدی کې بیان دې د شان د قرآن کریم بأنه منبع الشفاء دا قرآن پاک د شفا منبع ده د شفا چینه ده فمن استقى منه رویه کچات سرابی حاصل کا نمور بشی ومن لم يستق منه حرم او کچات سرابی حاصل نکا محروم بشی وبقي في العطش او تند کے بپاتی شی تگی بئی او تگی بپاتی الخیبت کل الخیبت لمن بقي في الظلمة والبدر ظاهر والخیبت کل الخیبت لمن بقي في العطش والبحر ظاهر ناکامی دا کامل ناکامی اغا چاہتا پارا چی دے پتیار کے پاتی شی اور دو سوار لسم اس پومے چکم جگہ ظاہر ہے او خیبت تے او کامل خیبت تے داغا چاہتا پارا چی دے دے کے پاتی شو دریاب بکی ڈک دریاب سر دیتے کے پاتی دا دی رکو خلاصہ دا دی رکو خلاصہ اعلان الحمیت الالہیت للمخلصین فی العبادت اعلان دے دا حمایت الہی دا مخلصین دا پارا پا عبادت کی والصادقین والمصدقین چار اشتینی دے و تصدیقون کی والوعید للکاذب والمکذب او وعید للکاذبین و مکذبین دا پارا وذکر بعض دلائل التوحید او ذکر دا بعض دلائل التوحید دے والتذکیر بما بعد الموت پنور کول دی پہغا واقعاتو کراتون کی دی پست مرگنا وبیان التفرقة بین الصادق والمصدق والکاذب والمکذب بیان دا تفرقی دا پمامین صادق و دا مصدق و دا کاذب و دا مکذب کے فی الدنیا والعقبہ دنیا کم و پا عقبہ کم وأن الهداية والإضلال من الله تعالى کہ ہدایت تے کو اضلال لدادا اللہ دی طرف میں وبيان بعض الدلائل باعتراف الخصم زن دلائل کی کمی اگر تحقیقی او زن داس دلائل بھی کہ اگر اعتراف دا خصم سری غیر منی آتی منکار نکری والترغیب الى التوکل بل پدی رکو کی ترغیب دے توکل تا وبیان شان القرآن الکریم او بیان دا شان دا قرآن الکریم دے بینو منبع الشفاء دا دا شفا منبع دا شفا چینلا ومن استقى منه رویہ کچاچ سیرابی حاصل کا نمور بشی ومن لم يستق منه حرم کچاتنا استقاء حاصل نکڑا ندیب محرومی و محروم بپاتی شی وبقی فی العطشی او دے بپاتی شی پتندک الخیبت کل الخیبت المن بقی فی الظلمت والبدر ظاہر والخیبت کل الخیبت المن بقی فی العطش والبحر ظاہر اگر چالا کامل ناکامل امیدی دا جس پنمیں تسوال لسم رناو دے پتیارے کے پاتی اور بیگان پسی پوری کری سترگی بے پٹی کری خود بتیارے کے پاتی او کامل ناکامی دا آغا چا دا پارا چھ دے تگے پاتی ہو دریاب ڈک دے قرآن پاک چکم دے داد شفا دریاب دے داد شفا چینا دا چھ دی سرسوک تگے پاتی سو اغل خود ناکامی دن لیکن اللہ فرمائی فمن اظلم ممن کذب علی اللہ
سود ظالم تر په کاذبینو کې په مکذبینو کې نامن ازلمو کلمه ډیر ځای راغلی ده من افترى على الله كذبا من عمس ذكر فيها اسمه نور د دې امثال دا د خپل مقام سره ازلم دی تمانین د خیر کې هغه ظالم نشتا چې د خدای د ګماتونو خلق منه او په مفتریانو کې لوی مفتری دا چانه نشتا ظالم چې په خدای افترا جوړ او په کاذبین او مکذبینو کې داغه چانه ظالم نشتا چې په خدای دروغ جوړ او درشتا خبره تستاد چې کومه نو تکذیب سود ظالم تر بلکې نشته استفهام د پاره د انکار دی ظالم تر داغه چانه چې د تکذیب کوي د صدق او پختل کاذبومي او مکذبومي از جاءه چې کوم وخت صدق د تراغله دي لکه منکرین د قران پاک چې دا رښتینه کتاب دی دی تراغه او دی داغه تکذیب وکړي او د ځانه دروغ وکړي الیس فی جهنم مسول للکافرین اینشته په جهنم کې ځای د اقامت د کافرانو لپاره بلکې شته همزم د پاره نه فدی لیسم د پاره نه فدی والذی جاء بالصدق دا خو یو قسم خلق کاذبین مکذبین بل قسم ذکر کوي والذی جاء بالصدق هغه څوک چې راته کلی پرشتیا سره چې نبی کریم علیه السلام دی وصدق بی تصدیق په دې صدق سره چې مؤمنان دي اولئک هم المتقون دا کسان متقون دي پرهیزګاران مفرد راغلی اولئک جمع راغلی دلته الذی په معنا د الذین سره دی لك الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء التم الذي تمانا ذا الذين سردين وتمانا ذا جمع سرد دلتم داغ قبیلی نشو بیس میں شرط تپارد تعلیل لے اولئک الموصوفون بالصدق والتصدیق هم المتقون امری متقیان دی پرہیزگاران دی داوی ټکانه خو جهنمو دې د پاره وسی لهم ما یشاءون عند ربهم دی له بهغه نعمي چې دی اراده لري په نس درب د دی باندې او د اراده مطابق نعمتونه کم ځای ملاويږي جنت کې فيها ما تشاء انف تلذ الاعين ذلك جزاء المحسنين هغه مخکې سزا د مسیئین وا او دا جزاء د محسنین ده لام د پاره د عاقبت ته ليكفر الله عنهم اسوأ الذي عملوا دې د پاره چې تکفیر کې الله تعالی لدینا هغه بدی هوا ډیر بدعمل هغه چې دی عمل کړو هغه دار کې توبه وباسي توبه مکفره ده د خپل عمل مناسب توبه که ګناه جهرنی توبه جهرن که ګناه سرنی توبه سرن که پردې حق لاندې کړي هغه نه معافي وغواړي او ورته واپس کړي ويجزيهم اجرهم باحسن الذي كانوا يعملون او جزا ورکړي الله دوی لرا د اجر دوی په بهتر داوی چې دی عمل کړو عمل یو دی ثواب له پلس عمل یو دی ثواب یو په وسوا عمل یو دی ثواب یو په سوارل سوا عمل یو دی ثواب یو په ولګ الیس الله بکاف عبده ایان د الله کافی خپل بنده لره بلکې دی نبی کریم سامنے پر اللہ کافی دی کټوله دنیا مخالف وچی نو بس چې الله وسره نو بس دا کافی دی
گر بے منو و با ہمئی میدان کے بے ہمئی و گر با منو و بے ہمئی میدان کے با ہمئی کبھی زمانے اطول دنیا در سرئی نو بس بے ہمئی او کطول دنیا در سرنی او در سرین نو بس بیا با ہمئی طول در سر دی بیا وَيُخَوِّفُونَكَ يَرْوِي دی تعالی بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ پاغا معبودان باطلو چی ما سوا دا اللہ نبی دین کل اللہ تعبیر پا مذکر سرو کی کل تا پا مؤنث سرو کی حال انکا شفاعت دریل تے مؤنث جوڑ کرے دے ددی پہ اعتقاد دا معبودان دی دیو سر معاملہ دا وقلاو کی نجلتا الذین راشی او حقیقت کی دادی دا مؤنث سے ذکر کری دی کلات تے کا منات تے کا عزایا دا دا مؤنث سے گئی دی التتنا تعبیر پا مؤنث سر کرے دی ومن یضلل اللہ فما له من هاد آ تخویف دا دے زند بوتان نواوڑا دی بدموائے کن دی ازار بدو آغا سوک چے بیلار کی دل اللہ پاک اغلا ہدایت کو ان کے بیانشتا لے ومن یهد اللہ اغا سوک چاہتا اللہ ہدایتو کی فما له من مضل دا غد پار گمراہ کو ان کے نشتا علیس اللہ بعزیز ذی انتقام ایاند اللہ عزیز صاحب دا عزت او صاحب دا انتقام اغسطلو منتقم دے اغسطیشی بالکل دوسا دلیل دے دا توحید پہ اعتراف دا خصم سرم وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ پشرط دی کتدین سوالو کی دا دی منکرینونا من خلق السماوات والارض چا پیدا کی دی اسمانونا اومزکے دانشی ویلی چی دا دی بت پیدا کری لیقولن اللہ دی بود اللہ پیدا کری دا دی مشرکان دی و دا دی قائل دی چی خدای منی دا خدای خالقیت منی چی دزمکی دا اسمان خالق اللہ دی اسمان نباران سوکوری اللہ زمکی نگیا سوٹو کی اللہ نا کم خلق چی دا خدای دودن منکر دی دهریان چوتی کمینس چی ورتوی دا دا مشرکان نلاندی دی دا دا ابلیس نلاندی دی اغیو خدای معنی و شریک و سرگانو لیقولون پاسل کی لیقولونن دی قل افرائیتم طورتے پس خبر را کہ ما تتاسو ما تدعون من دون اللہ اگر تتاسو بلے آلہہ ما سوا دا اللہ نا ان ارادنی اللہ بدرین بشرط دی کہ ارادوری ما تا اللہ دا ضرر دا تکلیف حل ہن کاشفات درہی یا دی دغا ما تدعون چی دا تاسول دا مونس منیخی دی پرانستود کی دا ضرر دا اللہ دا خدای ضرر دی واپس کول شینا او ارادنی برحمتن یا ارادوری ما سر اللہ دا رحمت حل ہن ممسکات رحمتی ایا دیدی بندون کی دا رحمت دا اللہ نا کہ ہر کل دارنگ لشوا نقل حسبی اللہ بطے اللہ مالا کافی جے بس نو دا اللہ رحمت ران سوک منا کولے نشی ان دا اللہ ضرر سوک دے چانا واپس کولے شی علیہ توکل المتوکلون خاص پا اللہ دی توکل کی توکل کون کی دا ترغیب سے توکل تھا قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل دا توبیخ دے زورن دا او آیت دے منکرین ہوتا کہ اے زما قوما حمل کوئے پخپل طریقہ پخپل حالت انی عامل زوم عمل کون کے منو تاسم کوئے زوم کو فسوف تعلمون زر تاسو بپوشے پا انجام خپل پچا بپوشے من یاتی عذاب یخزیہ پوی بشے تاسو پاغا چابانی چراجی غط عذاب چی رسوا کی اغا تاسو ایک منگیو بلکہ تاسو خبر مبہم پری خدا تلطف دا پارا
ويحل عليه عذاب مقیم او نازل شي په دبانې عذاب داسې عذاب چې مقیم دی ثابت دی دائم دی انا انزلنا عليك الكتاب للناس بالحق بیشک ما نازل کې پتاوان کتاب چې قرآن دی د خلق د پاره د هدایت د خلق د پاره د نفع د خلق د پاره په حق سره خودی نه پس دو قسمه خلق دی امانه اهتدا کسو هدایت بیا مومي د دې چینی نه سیرابي حاصله کی فلنفسي ځان د پاز رویه دی به سیراب شي بس ومن ضل او کسو بن گمراه شو دین سیرابي حاصل نه کړه نو بس ته ګریته پاتې شنو فانما يدل عليها د گمراهی په خپل نفس وبال د دلال په د باندې دي ومان تعالیه بوکیل او ته په دې باندې ګماشتا نه چې دی به مجبوره کی او هدایت ته راوړي دا پنځم رکوع شروع کیږي د سوره زمر نه د دې رکوع ما قبل سره بیا مناسبت ظاهر دي محکم بیان د فریقینو او دلتم بیان د فریقینو التو مصدقین مکذبین دلتم مصدقین مکذبین الت صادق او کاذب دلتم دارنګلا د دیرو کو خلاصہ بیان نفی الشفاعت للتارکین للاخلاص فی العبادت بیان د نفی د شفاعت ته د پاره پر خودن کو د اخلاص په عبادت ورد علی المشرکین او رد په مشرکین باندې والتذکیرو بما بعد الموت او پنور کول دی په هغه واقعاتو کې راتون کې دی پس مرنا بیان بعض دلائل التوحید او بیان د بعض دلائل التوحید دی والرد على من اتخذ الاصنام شفعاء رد پاغا چابانی چې دی بوتان دان شفارسیان مقرر کړی دي فإن الشفاعة بإذن الله تعالى شفاعت د الله په اذن کی ولا إذن للأصنام ولا في حق الكافر نہ د بوتان د پاره اجازت ته شفاعت شته او نه په حق د کافر کې شفاعت اجازت شته وبيان حال الكفار حين ذكر التوحيد وذكر الشرك بل بیان د حال د کفارو دی په وخت د ذکر د توحید کې چې توحید ذکر شي نو تندی خراب شي او چې د بوتان ذکر راشي نو خوشاله شي وبيان هول عذاب القيامه او بیان د هیبت د عذاب د قیامت ولا تقبل هناك فدية بل التفدية من قبلي وبيان وبال الاستهزاء او د استهزاء بیان دی وبيان كفران الانساني او بیان د کفران د انسان د ناشکرۍ د انسان والتذکیر بما بعد الموت بأيام الله او پنور کول دی په ما بعد الموت سره او په ایام الله سره وبيان عجز الالهه الباطله او بیان د عاجزۍ د الهه او باطلو دی چې دا عاجز دي هیڅ قدرت طاقت نه لري جمادات دي بلکې محتاج دي دا د رکوع خلاصه ده الله الذي يتوفى الانفس حين موتها الله هغه ذات ته چې وفات کوي نفسونه کہیں د مرګ دی کی روح ته قبض کی په واسطه د ملک الموت سره دلته نسبت د توفیق الله ته وشو او
اصل وفات کو ان کے اللہ دے او قبض روح کئی ملک الموت اگر تم شوید نسبت حین موتها پا وقت مرگ دے کی والتی لم تمت فی منامها او اللہ وفات کئی حغا نفس چی دے مرد لی پا مناب کی منا قبض کی روح فیمسک اللتی قضا علیہ الموت ایثار کے اللہ حغا نفس چی دبانی حکم دا مرگ شوی ویسل الاخرى او پریگی دابل کہ دا مر حکم پہ نہ شوی الاجل مسمى تر نیٹی مقرر پوری انسان کی ادشی روح روان د چرے غرزی چکھرے لگئی یو وطن تلرشی بل وطن تلرشی کلی کیوں گرزی اور روح حیوان کے دے غو سرئی سا اخلی ڈڑی پا ڈڑی اوڑی خدا روح حیوان کے دے چکلا د حکم لا د مر نی شوے نو چی بیدار شی بیاور تراش عوامو کی مشہور دوی داود سرے پا تلوار مپاسوا دارو با خطا شی بلخوا بلرشی دے بلخوا نجی نن اخپل کور نہ خطا کی دے حرکت دیر تیز دے دے بجلے نہ تیز دے دے وہ پاربستان کی چویڑا کے سمدستی وہ تبیارہ رسیدلی دے وہ چکم دینو پا امریکہ کی بئی پا روس کی بئی اور چویڑا کے نو سمدستی وہ ترہ رسیدلی اور چی دے کم مرہو کو بشی ناغم پاتی شی اور دابل تے املڑشی روح حیوان املڑشی روح روان آخو واپس اڈوران شی او دی بس چڑا قیے بس آمڑی ہوئی دے خورو موٹو دو اب بس مڑی بیان اللہ تعالیٰ فرمائی ان فی ذالک لآیات لقوم یتفکرون بے شک بدی مذکور کے علامی دی دا اللہ دا قدرت داغ قوم دا پار چی فکر مندی ہو رہے بی فکر دا پارانا اس اللہ تعالیٰ انکار ذکر کی پدی مشرکین بانی اور ددید آلہہ و عجز ذکر کی ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء ایا دی نسلی دی ما سوا دا اللہ نے شفارسیان دا بتان شفاعنا شفاعنا عند اللہ دا دین شفارسیان دی اللہ سر قل تورتو آیا ایتخذونهم شفعاء ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون ایا دی بنیسی دی بوتانو لرا شفارسیان اگر کدی مالکان نہیں دہے سیز اور نہ پوئیگی پیو سیز بانی دا دی عجز شو نہ پک عقل شتے نہ پک حس شتے نہ پک حیات و جن شتے دی بسنگ دی شفارسیان جو سنگ بدی خدیتا نزدیک قل للہ شفاعت جمیعا شفاعت دا بوتانو سر نشتا تو شفاعت خاص اللہ درد جمیعاً کسو کئی دا اللہ پا اذن بے کئی اگا اذن با نبیینو تبی صدیقینو تبی شہداؤ تبی صالحینو تبی لہو ملک السماوات والارض خدل بیشی آسمانونو ادم زکو دتون مالک اللہ دی ثم الیہ ترجعون باب اللہ تو واپس کو لشے فیجازیکم ستاسو دا عمل مطابق بتاست جزا در کی دنیا دار العمل دے او آخرت کے کم دے دار البدل دے دی دنیا دا عمل بدل پا آخرت کے ملاوی گی دی دنیا کی دا آخرت دا سودا حاصلی گی کہ حقے کا بدک ہے ہم پدی جہان کی گی داغی جہان سودا
اس اللہ تعالیٰ د دی حالت ذکر کئی د دی مشرکانو وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ چې کله ذکر شي الله یوازې د خدای د وحدانیت ذکر وشي نو منکر شي تنگ شي ونه دا کسانو چې ایمان په آخرت نه راوړي انکرت وزیقت انکار کو تنگ شروع د دې چې ایمان نه لري په آخرت باندې وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ ذکر شغه معبودان چې ما سوا د الله نه اذا هم یستبشرون ناسا په دې خوشاله چې په خلګي قل اللهم فاطر السماوات والارض تو اے اللہ چې ته پیدا کون کې د اسمانو زمکو به نمونی عالم الغیب والشهادة عالم د کل مغیبات او د کل مشاهدات انت تحکم تب حکم کئ فی عبادک پما بین د بندگان خپلو کې انت تحکم تب حکم کئ بین عبادک پما بین د بندگان استا عملی فیصلہ دا بألتکی فیما کانو فیه یختلفون باغ کی چدی پک اختلاف کو کا توحید دے کا رسالت دے کا قیامت دے کا د قرآن حقانیت دے عملی فیصلہ به د ټول التوش اوس الله تعالی د دې خبر ذکر فرمایي چې په آخرت کې ګور بیا فدین قبلی د فدی د قبل دوزه دنیا ده ولو ان للذین ظلموا ما فی الارض جميعا بشرط دی که ثابت یا کسان لرا چې ظلم کړي دي په کفر سره په شرک سره هغه ته په مکه کې د ټول دی شي او مثل د دې ور سره نورم شي لفتدوا به من سوء العذاب هم خادی با فیده ورکی پا دی سر دا عذاب سیئ ندناکار عذاب دنیا کے خپزمکہ کی پپولا بانی دی یو بالوجنی دمرا ور سر محبت ہومی نہیں آخرت کی دا طول ازمکہ سر دا مافیہانا دی پشان نورا دا باورکی کہ دا عذاب نخلاص سے اللہ بھی کتد دی مالک سے ور بے کہ او ور بے اللہ آسان کی غوخت ما سرا شریک ما پیدا کو وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون ظاهر وشدیتا دا لار تر ناغا چې دی ګمان نکو دی دا پیغمبر په حق نه دی شاعر دی ساحر دی کاهن دی مجنون دی التبدا خو په حق دی اسلام حق دین نگانو التبخکار کی دا خو حق دین دی دی قیامت نمانو اور تبدا قیامت خو حق دین دی معتزلی چې کم دے شفاعت نه مانو تبخوی دا خو شفاعت خو ټیک دی خو کیږي دا عذاب قبر نه دی منکرو چې په قبر کې خو دی شي نو بیا به ته پته لګي چې د کوم ګمان کوو چې دا نشتا هغه به تخکاری او عذاب قبر خو ټیک دی پولیس رات نے انکار کو چې کې خو دی شي ورته روان شي نو بیا به پته لګي پولیس رات خوشته دی جنت او دوزخ نه مانو خو چې ویني بیا به اومني ټول کې داده وبذالهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون ظاهر وشدید پارا بدای یعنی جزاء د بدو هغه او زید هغه د الله نه هغه چې دی ګمان نکو چې دا به یې او عثماني ویلي دي کنه چې جو لوگ جسد کے عذاب قبر کا قائل ہو تو لوگ سب بیمان ہیں کہ سوک دے جسید عذاب قبر قائلی دا ټول بیمان ہے بیمان پخبلو اس بفتو تلگی دلی کہ عذاب قبر شتے او که نشتا کہ شروع شی پی نبیابو تفتو لگی فسوف ترا اذن کشف الغبارو افرس تحت رجلک ام حمارو کہ تانا دی دنیا دا گردون لرشی تب پوشی چې پخپو دلاندې می خر دی او کاشته پخپل سورلې به پوشي ګډړو مړه دی بازی دا چې سونور خاتل نه دی
ګیدړ د شپې روي او چې نور راوخیږي بیا په غار نه نوځي ستام ته دغه پورې بازی ده چې څو نور ختلې نه دي الناس نیام فاذا ماتوا انتبهوا د خلق مثال د حدود د حدودي نو چې مړ شي نو بیدار بشي بیا و پوښي په خبره اوس لا نه پويږي اوس حدودي یې په زور ځانو د کړی الله فرمایي وبدالهم ضرب شدیتا سیئات ما کسبوا جزاء د بدوغه چې دی کسب کړي وحاق بهم ما كانوا يستهزئون نازل بشي په دی باندې هغه چې دی استهزاء پر قوله جزاء د استهزاء بدی ته ملو چې عمل نامو ته مخامخ شي نو په تعجب بوي مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها سددی کتاب لرا نی ورکوټ عمل نه لوی عمل پرې خېده ټول ضبط کې اوستي دي وجدوا ما عملوا حاضرا او بیا بمدی کوم عمل کړي به حاضر بیا مون اوس د انسان ناشکری ذکر کړي فاذا مسل انسان ضر چکل انسان تمس کی تکلیف مصیبت پر راشي مرض پر راشي دعانا بیا دعا غواړي زمانہ خدای دا مرض را نلر کی خدای دا تکلیف را نلر کی ثم اذا خولناه نعمتا پنچ علور قدرت خپل جان نعمت صحت ورکو دولت ورکو عزت ورکو قال انما اوتیته على علمنا نه ما ته په علم باندې دا ما کې علم او ما کې پوهه ما کې قابلیت الله دانه دا بل هي فتنه دا نعمت د پاره فتنه د استدراج دی درجه په درجه عذاب ته نزدیکی ولكن اکثرهم لا يعلمون لنګ احسدین پویږي نه چې دا استدراج سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين قد قالها الذين من قبلهم تاکي سره ویلو دې مقاله لرا هغه خلقو چې په خوا د دینو قارون داسول انما تعالی علم عندي ذ علم زراعت ما سره علم کیمیا درا سره علم سیمیا درا سره علم ریمیا درا سره د تجارت په ورونو باندې خپويګم تخمونه باندې خپويګم هغه هم دغه سویل فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون دفعونه کدی نه هغه چې دی کم کسب کوو په خپل علم په خپل غرور تکبر په اخلاص نشو فاصابهم سیئات ما کسبوا ورسید دیتا جزاء د بدوغا چې دی کسب کړو والذین ظلموا اکسان چې ظالمان من هؤلاء د دې کساننا سيصيبهم سیئات ما کسبوا څنګه غي ته ورسیدو ندی تبم د ظلم پاداش رسی زه اوبر سیدیتا جزاء د بدو چې دی کسب کړو ما هم بمعجزین دین دی عجزتون اللہ لرا موم بفیتین من قدرت اللہ تعالی اللہ دا قدرت ندی فوت کے دینشی چلتا مفوت کی اولم یعلم النفس زغل لمن شاء ويقدر باقی دا رزق فراخی دا علامه دا مقبولیت ندا اور دا رزق تنگی علامه دا مردودیت ندا دا خدا اللہ نظام دے دا چا رزق فراخ دے دا چا تنگ آیا دی ندی عالمان چې بشک الله فریض اچات کې اراده چې د فراق کول او يقدر اندي چاته اراده چې د اندازه کول دې لذي منسوبه سره جوړي ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون بشک بدی مذکور کې علامه د الله د قدرت تا چا د پاره چې مؤمنان یې ګوره ځکه فائدہ پیغی اخلي ولا یزيد الظالمین الا خسارا دا شپږم رکوع شروع کیږي د سوره زمر نه د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان المخذولین من التارکین للاخلاص فی العبادة وها هنا بیان المنصورین المخلصین فی العبادة وبیان بعض المفرطین وبیان حسرتهم مخ کی بیانو د مخذولین و تارکین د اخلاص په عبادت کې
دلتا بیان دا منصورین و مخلصین دا پا عبادت کے، اب بیان دا بعض مفرطین دا کوتاہی کون کو پا عبادت کے، دا اللہ پا بندگئی کی، وہ بیان حسرتہم اور بیان دا حسرت دی. دا دیرو کو خلاصہ اعلان النجات للمخلصین فی العبادت، اعلان دا نجات تے دا پار دا مخلصین پہ عبادت، و بیان حسرت المفرطین القاصرین، اور بیان دا حسرت تے دا کوتاہی کون کو دا قاصرین، والتذکیر بما بعد الموت و بایام اللہ، پنور قول دی پا ما بعد الموت حوادثو اور پا عقوبات دا دنیا، وہ بیان بعد دلائل التوحید اور بیان بعد دلائل التوحید دے، والترغیب الى الانابت والاخلاص فی العبادت، اور ترغیب دے انابت تا اور اخلاص تا عمل پا عبادت، والترغیب الى عدم القنوط من رحمت اللہ، بل ترغیب دا عدم قنوط تا دا رحمت اللہ دا رحمت تا نومید کی گئیما، و بیان تمنی رجوع المفرطین فی طاعت اللہ تعالی، اور بیان دے دا تمنی دا رجوع دنیا تا دا مفرطینو پتاعت دا اللہ کی، چاہ کوتاہی کری اب ارزولی چکاش دنیا تا واپس سے کہ نور عمل مخو کرے، داد دی رکو خلاصہ دا. قلو اے پیغمبر علیہ السلام، یا عباد لی اصرفو علی انفسہم، ایک اما بندگانو اللہ ہوئی ہاں بندگان کے اسراف کے پزانو باندھے، لا تقنطو من رحمت اللہ، منا امید کی گئے در رحمت اللہ نا، دا ترغیب شو رجاتا او عدم قنوط تا در رحمت اللہ نا. ان لیغفر الذنوب جميعا، بے شک اللہ تعالی بخی گناہوں ٹول، لمن یشاء چی چاہتے ارادے ہوئی، نزان با امن امنگانی او ناومیدکی کی بہمنا، الایمان بین الخوف والرجاء، ایمان پا مابین دے یری دو امید کی دیں. وحشی سے اب تاخیری آیات داو لی گلے شا دی کے سقیت خید نو سے شرط پکی نو بس اغا ایمان بانی مشرف شن. انہو الغفور الرحیم، بشک اللہ بخون کے دے رحیم دے رحم کو ان کے. اس ترغیب دے انابت اللہ تا اور ترغیب دے اسلام تا، اور تذکیر دے بما بعد الموت، وانیبوا الی ربکم، انابت تو کہ رب تراجیش ہے، واسلموا له، اسلام رو پالن، اخلص العمل من قبل یاتکم العذاب، پخوات تا تو عذاب راغلی، لا عذاب نی راغلی مخ کے تاسو تائب شے، ثم لا تنصرون، پر تاثر بے امداد دی شکولی. واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، تابداریو کہ دا بہتر داغا نالکیو تا جانب در ربنا، یوم سن عظیمت تے بل رخصت تے عظیمت عملو کہ من قبل یاتیکم العذاب بغتتن، خواہ چرے تا عذاب ناساپی، تو خدا عذاب چرا دی ناساپی را دی، فجاؤں باچنا بیاتن اہم قائلون، یا پہ دشپیراش یا دا غرمی ادئی، اسم تدا زلزل اکثر را دی، خلق ادئی پشپکی پیراشی، وطن پہ الٹشی، وانتم لا تشعرون، اور تاسبہ پوئی گئے نا. ناسد پار اللہ تعالی دعوائدون درکئی، لئلا تقول نفس، چی بیعود